او مننه کوم کلام باندې منازعه خبري مننه جی د اختر ورځ ده باید چې لکه مونږ د مینې او د خوشحالۍ سندرې ووایو خو د پښتنو دا بدبخته شاعر په داسې دور کې پیدا دی چې خوشحالي یې شونډو له نه راځي څو شعرونه ته وایم بیا به ته یو نظم ووایم ژوندي نه یو خو دعوه د ژوندانه کړو ژوندي نه یو خو دعوه د ژوندانه کړو مونږ تر اوسه پوهه نه یو چې دا څه کړو خلک ځان ساتي د بل کلي د جنګ نه خلک ځان ساتي د بل کلي د جنګ نه مونږ په خپله خوره خپلو خلکو مړه کړو خلک ځان ساتي د بل کلي د جنګ نه مونږ په خپله خوره خپلو خلکو مړه کړو وچې شونډې سپورې سڼې جامې سیرې دې سوچونو مونږ بې وخته زاړه کړو ډېر ښه د جانان په کلي درته یو نظم وایم ترنم کې وایي زړه مې ته نن ځي په ما ګران پکې اوسېږي زړه مې ته نن ځي په ما ګران پکې اوسېږي څنګه ته نه لاړ شمه یاران پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي شور د وچو پاڼو چې شرنګا سره مستي راوړي دلته هر سحر ځان سره نوي پسرلي راوړي دلته مازدیګر د اخترونو خوشحالي راوړي دلته د ماښام لمن د ستورو رنګیني راوړي دا د سپرلي غېږه دا ګلان پکې اوسېږي تل د ګلونو بوراګان پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي دلته کې فضا پشنه فصلونو نغمه زنا ده دلته د فطرت د ښکلاګانو لمن پلنا ده دلته ترجمانه د تاریخ میں هرونه ده دلته د پښتو او د پښتون رواج پالنه ده شنه شنه د باغونه بلبلان پکې اوسېږي شمې د ښایست د پتنګان پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي ما په دنګو دنګو چنارونو زړه بایللی دی ما په هواګانو د دې غرونو زړه بایللی دی ما په ګډاګانو د سیندونو زړه بایللی دی ما په دې کچا کچا کورونو زړه بایللی دی چرته خو زما د زړه درمان پکې اوسېږي تل مې د زخمي زړګي ارمان پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي خیال کې د دې کلي هر یو کاڼې ملغل راکړم چغا د بولان د چترال د غره تر سره کړم هر کلی کې چمپه چم خوره خپله سندره کړم دشته د کلهمې پښتونخوا پې معطره کړم زار شمتې خالده مینان پکې اوسېږي خدای ګوچې د مینې لیونیان پکې اوسېږي دا د جانان کلی د جانان پکې اوسېږي
راځئ چې ملګري اسدالله نه یو سندره واورو.